artifacts about the Gandhara art. So you can have just a little bit, you can say some little bit about the museum, about the art, about the preservation, conservation state of. Okay. This is my first time visit Pakistan. So I just wondering how the Pakistan conservation or have a دا د مختلف علاقو وکاسی کیدا سره کنه دا چې کوم دی دغه اخوا دا چې او دا بالکل کوهستانه لباس ځان له جوړ کړي دا دویم چې کوهستانه دا کشمیری لباس دی سر مطلب د کشمیر وال خلک په دې ډیزاین په دې باندې لباس These are the media persons from our KP. It's okay to have. English one, please. The artifact is very meaningful for the Buddhism. We are saying culture from. دا پکې ماته پختون ښکاري ځکه چې پکولې په سر دی نو دا پختون دی سپلی هم د پښتنو دی دا ورته وګورئ ډېر ښکلی دغه سره چې کوم دی د مختلف صاحب چې کوم دی زمونږ چې کوم دی کمشنر پاتې شوی دی انډ These are the media persons from our KP. It's okay to have. English, when you put it, do you want to have some comments? Comments about the museum? Yeah, it's okay. What do you say about the museum is here? What is? It was good and very, very, very long century artifacts and a lot of the artifacts is very meaningful for the Buddhism. We are saying culture from. 여기 영어를 해주세요. 뭐라고 하면 좋을 때? 그 박물관 어땠냐고. Okay. This is my first time visit Pakistan. So I just wondering how the Pakistan conservation or have a exhibition. It was very meaningful experience and I can see the many artifacts in this museum, so it is very exciting and thank you for the interview. Okay, no, but Maho Ditubi, so how was your experience about the museum, about the artifacts, about the Gandhara art? So you can have just a little bit, you can say some little bit about the museum, about the art, about the preservation, conservation state of. So 정교하다를 뭐라고 하면 좋을까요? It has 정교하다. I surprised that every detail in sculpture, so it was so amazing, very detailed description. Yeah. In Korea, same Buddhism statues also have. We are from Korea, so we can saw the more the other history in Buddhism statues in here. So I'm very glad. Thank you a lot. قدرمنو دلته کې تاسو ته په داسې ښکاري چې بالکل صحیح انسانان لګېدلي دا وګورئ د مختلف کلچر والا دا وګوره داسې ښکاري چې بالکل دا صحیح کس دی خو دا تاسو کتی شئ جی بالکل اوریجنل ښکاري داسې به دې ته راشو دا وګورئ جی مختلف علاقو دا تاسو دلته راشئ دا پکې ماته پختون ښکاري ځکه چې پکولې په سر دی نو دا پختون دی
سپلیم د پختنو دی دا وته ګوره ډیر خپل دغه سره چې کم دی د مختلف علاقو فکاسی پیدا خو یا بچي ا دې سه دې ته ګوره تاسو ها دا ګوره کنه دا د مختلف علاقو وکاسی پیدا سره کنه دا چې کم دی دغه اخوا دا چې او دا بالکل کوهستاني لباس ځان له جوړ کړي دا دویم چې کوهستاني دا کشمیری لباس دی سر مطلب د کشمیر وال خلک په دې ډیزاین په دې باندې لباس او دا چې کم دی سندي لباس سر دوی چې کم دی خپل مطلب مجسمه جوړ کړي او بیا تی ګټ سر نه دا کم سي دا ستاو کې دا د دا کوهستاني لباس دایم یو کوهستاني لباس او دا ته سر سوات والا سواته لباس دغه شان جوړي دا سواته بالکل سوات لباس ته دا سواته ها جی مننه جی نو د یو کې په خبر موجو کې سم چې تاسو ته پته لګي دا وګوره دا یو بوت شکل کې د خدا یو جوړ شوی دغه دی خدا دې ګری بیسټ اپ کمشنر د خیبر پختونخوا د 1908 نواخل تر د 1990 پورې دا د خیبر پختونخوا کمشنر ماربل بست افسر جارج سر جارج دا غورا باروبا دا تاسو کته شي دلته یو ماشوم ولاړ است تاسو نوم دی بچي امنا حسن دا راته وای چې ټور دي څنګه روان اچھا صحیح اردو میں بات کرو گی انگلش میں آئی انجوائے دا ٹور اینڈ آئی ایم ٹو ہیپی بیکاز آئی لرن لاٹ آف تھنک اسپیشلی آئی تھینک مائی اسٹاف اینڈ زمان ایجوکیشن سسٹم تھینک یو ویری گڈ بہت زبردست طریقے سے اس نے انگلش میں جو ہے اپنا ایکسپلین کیا ڈیرا مننا تھینک یو قدر منو دو گورے میوزیم کھلی کھلی دغه گورے پخوانی تاسو ته بدریا چی دی دغه شو او وسرا دا بریتو صاحب چې کم دی زمنګا چې کم دی کمشنر پاتې شوی د ان ڈبلیو ایف پی کې کم وخت یو 1998-1999 پور قدرمنو داو دا پیخور میوزیم او باغی کے مختلف حصے چکم دے تاستا منگو خود لی باغی کے دا کوریا دا چینا مختلف ملمانہ ہم تاستا قتل و سرا مختلف مذاہب والا دا ہر سو قتل دا یقینا چی دا پروگرام بتاستا دیر خوب لگی دلی کل نا کل دا سی زینو تا چی اگا پخوانی کلچر پخوانی ذہن پخوانی مذاہب یا جناور چکم دا چڑیاگر یا مختلف نا اگا یقینا چی ذہن تراشی نو مختلف چکم دے سنا سز دکڑا انسانو کی معشومانو کی ذاکر رحمان عمر زیلہ دا پیخور دا میوزیم نے اجازت پر کے آباد اور بریالیوں سے